افغانستان د ازادۍ یو سل دریمه کلیزه ټول هیوادوالو ته څوک چې داخل د هیواد کې وي او څوک چې د هیواد څخه بهر وي ټولو ته د زړه د کومې مبارکي وایم. 130 سال د استقلال افغانستان مبارک باد. افغانستان د خپلواکۍ یو سل دریمه کلیزه د ټولو مسافرو او هغه ورونه چې د هیواد په داخل کې دي مبارک وي. دیرګهایو د افغانستان یان که 103 تاون ලාංකික වශයෙන් අෆ්ගනිස්තාන් ජනරජාවට 103 වෙනි නිදහස නිදහස් දිනය සුභම සුභ නිදහස් දිනයක් බවට ප්‍රාර්ථනා කර සිටිනවා. ඒ වගේම මෙම නිදහස කායික හා මානසික වගේ ඒ වගේම ආර්ථික වශයෙන් නිදහස් වූ නිදහසක් බවට පත් වේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කර සිටිනවා. සුභම සුභ නිදහස් දින. හම්බලියෝ ටම්මාන් උමතරේ අෆ්ගනිස්තාන්. සෙන ගුරු දකසෝ රෙක්තේ පරිමෙලෝදි පොකොලිය සතහ. අෆ්ගනිස්තාන්. افغانستان د ازادۍ یو سل دریمه کلیزه مو مبارک. زنده باد بیرغ سیرنګي کشور. السلام علیکم. کل عام و اخواننا فی افغانستان بامن و سلام. نهنئكم بعيد الاستقلال 103. کل عام و انتم بالف خير. Kami segenap persatuan pelajar Indonesia mengucapkan Selamat Hari Kemerdekaan Afghanistan. Sretan 103. rođendan nezavisnosti Afganistana. Da Afganistan de khpalwakai o sel dreema kaliza tol afghanano lara bar pakhtano ta de mubarak wi. Murnar cika shekara 103 da samun yancin kai Afganistan. Afganistanin bağımsızlığının 103. yıl dönümü kutlu olsun. السلام علیکم ګرانو افغانانو. زما دا اړه تاسو ټولو ته د ازادۍ یو سل دریمه کلیزه د ټولو افغانانو او لر بر پښتنو ته مبارک وي. افغانستانه سبایکې 103 تم স্বাধীনতা দিবসের শুভেচ্ছা. Happy 103rd Independent Day Afghanistan. افغانستان دې بیا د وګړو نه او شوه لې دې باندې. 103 سال روز استقلال افغانستان مبارک. Joyeux 103e jour de la indépendance de l'Afghanistan. كل عام اخواتنا الافغانيه واخواتنا الافغانيات كل خير وسلام وصحه. كل عام افغانستان بطله وحسن. السلام عليكم ورحمه الله. افغانستان ساكترين يوم ازادي مبارك. الله تعالى دين امه الله تعالى دين حسين يوم ازادي مبارك. 103 سال روز استقلال افغانستان مو مبارك شنا. สุขสันต์วันประกาศอิสรภาพของอัฟกานิสถานครั้งที่103อัฟกานิสถานโก103สวัตันตรตาดิวัสโกสุบกามนา Joyeux 103e anniversaire de l'indépendance à l'Afghanistan. Счастливого дня независимости, дорогие жители Афганистана. Да, Афганистан да хвалуакай, я усолю, дрима кализади, ټولو افغانانو لرو بر پښتنو ته مبارک وي. افغانستان کو 103 وی جشن ازادي مبارک وو. سلام علیکم امریکایان افغانستان یانکه 103 اوکې یو سل دریم کلیز دی ټولو افغانانو لر او بر پښتنو ته مبارک وي. یا سلام علیکم.